کار مازه کو نه ور کړی کی دې ټینګ نه کی سبا به دې صحت کارت لاندې کته شوی و دې بیمه کا یس بالکل لاو شوی ګره زبم نه بعد صحت کارت باندې گفتنګ مو لیتا تا ان شاء الله زبم کوم ولي تب کوم بسلا یس 15 لاک روپے پکې ټول به ولي تو ما جو به زبم نه بعد باز مری ولا باز مری بعد تا بکې ولا مخورس جیلی لگا ساتھ مگی پشانتی آخوا دی خواگی کی پزائی کہنا کہنا یہ دوستانو زی گیم نکو موادی ریدو پدی خطر بنی زی سبا با گیم مصر ہو کس خبران دو کم تیو گردو چی سڑی دو چانا پل مستی دا اے ولی با لکان ودر ودا لکان ما تنگی گورے تو گی تنگی گورے تول سمیرہ سمیرہ لکی گوز بھائی یہ سمیری سرا لکی اچھی بھائی بیدار والا چھ لکان لکی بابی دار قسم دے چھ لکان ما تدلتا لکی ما تنگی آہا کونہ اور کہتے ہوئے ما تو بابی جوڑے یس غوډه بل فوق کلاو دی ولی ولاته خبر نه غړې اغست نه مونږ پیو غولو هغه خبرې کړې دي ابل تل دلته ته کمنټ کې زړه نه چولي در سړی بچې له ګوره خبرې ویل غلي ده گجرا رے تیرے کالے مننا دوستانو مننا کالے کالے نینا جری تو خا خدای غما کې بسې دستا ګوره سیدا आवाज ورکې مشا اوس ګور ټول رونو سلو رونو پاپس کې ناسي ګور دار د خپل خبر کوم ما زما رونو نه وي ما سره ځان بدنام نه کوي بالکل صحیح خبر صاحب دغه وکي بالکل خپل ځان ما نه ولې وی غولې وای ما سره ځان بدنام نه کوي دی مټی ضلع دا سوک تیو خایم تا صحیح کرا شکل دی دی مټی ضلع قران می دې سل یو نیم سل 200 کسان مناسو دی لکانو به ماته ویل ولی ولا پلان کوي جنیرا ولا درې ورځې راته ویل صحیح ما نوم دې مړوي سي جنې کنا مارا تاسو نوم راته سولې کوي چې کله کسانو سره 50 پک در شو وي زولې ولا نه پیژنم ولی ولا سوک دې الله اکبر ما زبستانه بغیر ساوا نخلم ان شاء الله تعالی چې تزه راځي کنه کوم ودانګ د نسړي لوري ولا کان وروخته او کوشو کچر ته پالکانو باندې په ایډیټرانو باندې کېده ان شاء الله تعالی دوه بوټه سلور سلور بچي وسته کې ټاکړې نه کی دا خدا او دای دومره کما کړې دا ټول چور سر سنا سیدا خو زمونږ ملګری پښتون دي دای خو دې اني ټایم واپس لشي ولی کون ہے میں اس کے ساتھ پلے بھی نہیں کرتا میرے ویورشپ پورا ہو گیا تمہارا پہ ویورشپ کا جگہ میں ایسے چیر کروں گا خدائی بھی دی دی ابل شے خلیل تو گورا خان دار اغلی زلنی اورتا چولی چھ کار کے ریکارڈنگ ٹک ٹاک کی چپس کوا چولے شولا ماتا برا رسید لی ولی ترا ویڈیو راولی کماتا ولی وہ درے گا ولی دس رغم بلس گیم کماتا لکان ٹول نکل لے قسم نے زمون یہ زمون یہ کمنٹ قسم نے خلق سکرین شاٹ اخلی خاط دینے خبر ہے دار یہ کمنٹ پتہ لگے گی دروہ میں لے گا صحیح تو یوں یہ مارا والا کا بس دوستانو جنیرا بنی اسمان تو خجے بیمام نو پیجنی ما ولی تا پرون سوله زمخ کې جنې اسمان ته به راو غورځي اسې راو غورځي په وړو کې پته ونه لګي دا جنې کې کمکلی دي سره چې کوم خلک کینی غزم پښتانه دی غي ته واپس سي د خپل ټالنت خون لري دای سره قسم دی کې سو کینی دای کمکل دي د استهوا شي ښه یو ایډیټر دې تل دې کنه بیرته د بچا د رومي د احمد په لوکړي کنه دا او پر ویډیو کې چې ویته ویډیو غاني جوړ کړی چې شپې تک سن نه چاته ویا کسان ما ورته ویل وا دی ورېده چې الله در سره مل نبی رحمانه ک لخر در سره وی یک تنهای دا نه جتا ځان پوره کو د ولولانه و تخته زو وس ولولانه پیجنم الله دې به ته ان شاء الله تعالی د خوده په حکم سره پلینده په کو نه ودی شړندې کلیل خراب کو رښتیا دا ویډیو ما نه ولې وی کنه دا خل دی دا خل دی وای بالکل
جینے واسر اوسه پر زما چرته کمنٹ دونو ګورې هندستان ویډیو ایڈیټر دی کړې ما کنه دی کړې زنه او زه فور چاله زه مر چاله کمنټ افریقي رو ملي ګل درته ته غور کې مر چاله کنه زکه غور چاله اسی دا په پی ور کو مر چاله په کمنټ کې ګور ولی دا خبر وختي جری سي وکړه ته انسان اسمان ته ورسه به در سره پخپل هغه انسان ګوته کوي پوه شو وروره بالکل وس روانم کنه نرسېګم په لارې کې ټیم برابر شي سلای پراغلم نو دا څه څنګه زو ته گاډي ولاړ دی روان چرته راشا او په پارکینګ کې ولاړې په دوړې ولا وای دوړې ولا ګولا اوسې خواندو کو ریمر دې جانو خیر دوړې ولا ګولا ولی ولا ساحل ما سره سدي ما سره خوښ نشته ای ولی ولا زه تعالی ته زیر کېم دې جواب ته مال را کدا چی شه دې اللہ اللہ اللہ